کور کې چې امن ني کور تبای، کلی کې چې امن ني کلی تبای، وطن کې چې امن ني وطن تبای. او دا نن د محرم خبره چې نن ټوله دنیا کې په دې جمعه باندې نن د محرم او د عاشورې بیان کیږي، دا هم حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ هغه سره ظلم شو کنه، زیاتې امن نو امن یې ور نه کوته، هغه ته امن ملو نشو. د کوفی خلکو اوغخته چې تراشه خو دغه د کوفی خلکو غداری وکړه، هغه امن ور نه ک بیا دله. او هغه چې دا سکړی دی حضرت حسین او دا کم شهادت هغه ور کړی د ټول خاندان نبوت لپاره، دا د څه دپاره کړی دي؟ دا د هغه خلافت دپاره چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم کم خلافت و، هغې کې امن، هغې کې سکون و، هغې کې اطمینان. دا د چې څه کړي دغې دپاره یې کړي، دې دپاره یې نه دي کړی چې د بادشاه شم، دې دپاره یې نه دي کړی چې ما ته نوکري میلو شي، دې دپاره یې نه دي کړی چې مال جیداد راشي، دې دپاره یې نه دي کړی چې د ما د عزت وشي. خود د رسول الله مبارک په دعا باندې د عزتمندو او د عزتمندو سردار هغه خلافت چې کم د رسول الله مبارک په زمانه کې و، هغه خلافت چې کم د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې و، هغه خلافت چې کم د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې و، هغه خلافت چې کم د حضرت عثمان رضی الله عنه زمانه کې و. او د حضرت عثمان په آخري دور کې نقصان ورسید، بدامني رالو، حضرت عثمان شهید شو. هغه دغه شی غوښته چې دغه خلافت راشي چې د مشرق نه مغربه پورې مسلمان په امني، د مشرق نه مغربه پورې بیت الله په امني، لارې په امني او په اطمیناني، او د مشرق نه تر مغربه پورې مسلمان یو موټی وي، او د مشرق نه تر مغربه پورې مسلمان د الله او د رسول تابعداري کې روان دی. لا هغه سر ورکړی او قرباني ورکړی. لیکن زمارونو چې کومه دعا ابراهیم علیه السلام کړې ده قرآن کې سورت قریش کې چې الله کړې ده، د رسول الله مبارک دا هغه خلق چې ځان د پیغمبر د امتیان ګڼي او ځان مسلمان ګڼي، هغه امن تباہ کو، په داسې طریقې تباہ کو چې د نبوت د خاندان ګلان او یا دواو یا ماشومان زنانا واړه لوی غونډې داسې کړل چې چټني کړل، بربادې کړل. زه سوچ کوم کله کله زما ذهن دلته کار پرېږدي، خلک وایي پلان کې دی کې عالم شهید شو چې عمل کړ، پلان کې دی کې عالم شهید شو چې عمل کړ، پلان کې سپینګیري چې عمل کړ. نو زه وایم چې دې سپینګیري له لاسه چا ولې و سینګ ورته، ده له ګوتې سینګ ورته، بیا له کې سوچ راشي حضرت عثمان له چا لاس سینګ ورته. په کور کې دننه محاصره کړې دي، اوبې پې بندې کړې دي، په بیت مسجد نبوي کې منځ پې بند کړی دی، او یقین کوي په دیوال راښکاره شو او باغیان ته ګیر چاپېره تو دي. هغه خلک چې د مدینې امن یې تباه کاوه، هغه خلک چې د حضرت عثمان رضی الله عنه شهید کی چې مکمل بدامني راشي، او ته په دیوال راښکاره شو، ورته څه وایي؟ وی تاسو ته پته ده چې د جومات په خلکو تنګو، نو رسول الله مبارک او فرمایل چې څوک به د جومات له ځای والي چې چا واقع چې زه ولا جنت خوشخبري ورکوم. وی ما خپل ذاتی پیسو باندې مسجد نبوي جومات له ځای واقع جومات مې فراخه کو. وی افسوس وی دا منې که نه، هغې ټولو باغیانو وی چې قتل ته ګیر چاپېره ناستو، وی او منو. نو ظالمانو نن تاسو هغه جومات کې ما مانده ته نه پرېږدئ. او بیا ورته څه وایي؟ بیا ورته وایي وی تاسو ته پته وه چې په مدینه منوره کې خوږې اوبه کمې وي، نو یو کویو د یهودي په خلکو به اوبه خرڅولې چې کله به یې خوښه وه خلکو له به ورکولې، چې به یې نه وه خوښه نه به ورکولې. نو رسول الله مبارک فرمایل وی څوک به دا کوی والي، خو ځان له نه
ځان لنه مسلمانانو له به والي خپله به هم ترې بورقه راوباسي مسلمانان هم نو چې چا دا واغی زه وله جنت خوشخبري ورکوم نو زه لاړم ما په خپلو ذاتي پیسو هغه کوي واغی د یهودي او مسلمانانو ته مې وقف کو دا منی که نه هغې وي او دا منو وی نن د هغې کوي اوبه تاسو په ما بندې کړي د سمندر دریاب ترخې اوبه څښم زما رڼو هم شهید شو هغه شهادت سره بدمني راله نو مزویم چې کومې ګوتې د حضرت عثمان رضی الله عنه باندې په توره غزار کوي کم لاسونه خو ظلم شو کنه او بیا په قرآن شریف ته باندې کم قرآن شریف ته چې ناست دی هغه د هغې تلاوت کوي او په توره پې غزار کوي او د هغه د ګوتو بندونه د هغه قرآن شریف د پاسه غورځېږي وینې په قرآن شریف د پاسه غورځېږي دا به هم د دنیا څوک درندګان به ظالمان څومره ظلم وشو هغې نه پس د دغې شهادت د عثمان نه پس عالم اسلام ته چې کوم تاوان ورسید او د صحابه شیرازه چې کومه تباه شوه او د حضرت علی او حضرت معاویه رضی الله تعالی عنهما منځ کې چې کوم جنجال جوړ شو او د دنیا خلق پکې شهیدان شو بنیاد یې دغه هغه لاس هغې له ورغله د عثمان له کوم حضرت عثمان چې رسول الله مبارک په یو موقع فرمایل په یو موقع باندې چې حضرت ابوبکر راننوت او رسول الله مبارک هغسې ډډه والې وه بیا حضرت عمر راننوت او هغې هم هغسې ډډه والې وه او چې حضرت عثمان رضی الله عنه راغی نو پیغمبر علیه السلام مبارک نیغ کېناست او په دې خپو یا صادر لاندې خور کو حضرت عمر خو رضی الله عنه جذباتي وی د الله رسول ابوبکر راغی هېڅ توجه دې ورنه کړه عمر راغی زر عالم هېڅ توجه دې را نه کړه او چې عثمان راغی نو هغه ته ګوره نیغ کېناستې او پس خپو مبارک و صادر دیم خور که رسول الله مبارک څه فرمایي وی ای عمره هغه چا نه ولې حیا ونکم چې چا نه د الله فرشتې حیا کوي یو ځل نه څو ځلې د جنت خوشخبري ورکړې یو ځل نه او د شهادت خوشخبري م ورکړې ده شهید شو او بیا دویم په کائناتو کې په د دنیا په کائناتو کې عظیم ظلم چې کوم شوی دی چې دویم چې د اسمان او ځمکه که جړل نو دوی به جړلي هغه د حضرت عثمان رضی الله عنه شهادت شوی او بیا څومره ظلم شهادت نه پس سر یې ترې پرې کړی او سر یې یوړو عبیدالله ابن زیاد د ظالم له چې کوم د کوفې ګورنر دی هغه له سر یې یوړو او کاسه کې ورته سر پیش که داسې الله دا کمې ګوتې چې د رسول الله مبارک نوسې له ورځي کم نوسې حضور پاک مبارک چې به په مانځه پروت و دا دواړه به رالل په ملا به ورسواره شو رسول الله مبارک به هغې پورې د سجدې نه سر نه اوچته چې دا به کوشه وي نو پرېږدی ماشومان دي چې دا خوږ نه شي دا خفه نه شي داسې به چي او یو ځل په منبر باندې حضور پاک مبارک داسې تقریر کوي او دا دواړه ماشومان رامنډې وایي حضرت حسن او حضرت حسین او تندکونه خوري یقینو که رسول الله مبارک ټینګ نشو ورکوز شو تقریر بند که خطبه بند کړه ورکوز شو یو یې مروچت که غیږ کې بلم یو یې په دا یو رون کېښو او بل یې په دا بل رون باندې کېښود او فوسکې شو څه وایي وی الله رښتیا وایي چې انما اموالکم و اولادکم فتنه چې ستاسو مال او ستاسو بچي دا غټ ازمایش دی ګوره دا دواړه مې ولیدل چې تندکونه یې خوړل نو ټینګ نشم هر څه مې بند کړل اوچت مې کړل او په دا خپو یې کېنول او بیا رسول الله مبارک څو فرمایل الله اکبر پیغمبر علیه السلام بیا دغه وخت کې دعا کړې ده یا الله زما دې دواړو بچو سره چې څوک مینه کوي ته ورسره مینه وکړه خدای زما دې دواړو بچو سره چې څوک مینه کوي مینه وکړه او چې زما دې دواړو بچو سره څوک بغض کوي خدای ته ورسره بغض که برباد یې کړه څومره دعا یې ورته کړې رسول الله مبارک حضرت عبدالله ابن عباس فرمایي یو ځل رسول الله مبارک حضرت حسین په اوږه حضرت حسن په اوږه کړی حسین یو صحابي وایي یو صحابي وی یا غلام اے لکا نعم المرکب ورکبتا وی په ډېره بهترینه سورلی د پاسه سورې سورلی دې څوک د رسول الله مبارک
په کومه سورلۍ باندې سته سورې شاه سواره په چا سورې په کومه سورلۍ په رسول الله مبارک. رسول الله مبارک مسکی شو وی نعم الراکب هوا وی مرکب چې سورلی دا هم ډېره مزېداره ده خو شاه سوار هم ډېر مزېدار دی. څومره مینه. او حضرت حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه فرمایي وی ماښام مونځ وکړه رسول الله مبارک نو د مانځه نه پسې ډېر اوږد اوږد نفلونه وکړل. تیاره شوه کور ته روان شو. زه ورپسې روان وم چې روان شو چا سره خبرې کولې دې کې ما ته شاته وکتل څوک یې مې حذیفه الله رسوله تا خو چا سره خبرې کولې تا واورېدې ما خو واورېدې ما څوک ونه لیدل وی دا جبریل علیه السلام راغلی هغه سره مې خبرې کولې او ما ته څه ووی ما ته د رب سلام راورسو لومبې ما ته د خپل رب سلام راورسو او بیا راته ووی چې خوشاله شه زیر قبول کا. الله فرمایي چې فاطمه سیدة نساء الجنه فاطمه به د جنت د ښځو سردار ای او الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه او حسن او حسین به د جنت د ځوانانو سرداران وي. جنت کې خو بعض علما لا دام وي جنت کې خو هر انسان ځوان دی ته بوډا نشته د ټولو سرداران او بعضې وینه دنیا کې چې کم کسان په ځوانۍ کې مړه دي نو د هغې خلکو سرداران به حضرت حسن او حضرت حسین. څومره لوی خلک. حضرت عایشه صدیقه فرمایي وی حضور پاک مبارک یو ځل ما ته وفرمایل چې عایشې ورشه مال خپل بچي راوله نو حضرت حسن او حسین مې ورته راوستل او کله به اوچت کړل نو کان یشمهما نو رسول الله مبارک به بویول به لیکن زما رونو هغې خشته وجودونو له ښکلې وجودونو له هم د بعضې ظالمانو لاسونه ور ورسېدل. عبیدالله ابن زیاد ته په کاسه کې سر ایښودی دی په کاسه کې او هغه سره یو چوکه ده دا پوزه ورته داسې وایي ځکه خلکو به حضرت حسین ډېر ښکلی دی خشته دی پوزه یې وله داسې وایي داسې حسن دی داسې طنز یې کوه. حضرت انس وایي ما چې لرې که دا چوکه د خدای ظالمه لرې که ته چې کمې شونډې وهې په دا چوکه زما د قسم د الله په ذاتي ما دا شونډې لیدلې چې رسول الله مبارک ښکل کړي دي. په 10 محرم د کائناتو لوی بدامني او لوی ظلم چې شوی دی خاندان نبوت ته تیلې ورته کړې ده. دیم وایي زه مسلمان ځان ته وایي چې زه مسلمان یم ته مسلمان یې ته به د قیامت پر د رسول الله مبارک سره سترګې څنګه لګې ته ځان ته څنګه مسلمان وې ستا دغې ماشومانو بچو له او د نبوت زنانو له د حیا او د پردې لاس څنګه ورته د هغې د قتل و قتال اړه څنګه کې هغه سزا عبیدالله ابن زیاد له خدای ورکړه مشکات کې راځي په هغه خدای نور مسلط کړل سرونه یې داسې ټوکړي ټوکړي کړل او د دمشق په جامع مسجد کې دا سرونه پراته یو پکې دا عبیدالله ابن زیاد و د ظالم د یزید گورنر. عربي وایي چې زه ورغلم جومات ته خلک وایي جاءت راله غوبلو نو چې دا څه یادوي چې څه رالل وایي چې ورغلم نو یو مار و مار حیه ورته وایي په عربۍ کې او دا راله د عبیدالله ابن زیاد په دې سپیمو کې ورننوته او غیبه به شوه او بیا به راووته لا بړه وی بیا به راله په دې سرونو کې به دا مار ګرځېده او بیا به د دې عبیدالله ابن زیاد په دې سپیمو کې وردننه شو غیبه به شوه خلکو به چغې کړه جاءت دا دې راله وی ما یو ځل نه څو ځله ولیدله چې دا ماره به راتله او د دې سپیمو کې به ننوتېدله واپس به تې وته بدل خدای نه پرېږدي ظلم خدای نه پرېږدي چې چا ظلم وکړو دا مه وایه چې ما نن وکړه دا نن تا ظلم وکړو تا به خدای پرېږدي چا هم چې ظلمونه کړي دي هغه خدای پرېښه نه دي هغه خدای تباه کړي دي چا چې د مسلمان امن تباه کړی دی امن او بدامني خوره کړې ده هغه خدای تباه کړی دی خدای غرق کړی دی خو ظالم له خدای وخت ورکوي. خو زما وروڼو یوه خبره زه ستاسو مخکې کوم دا لوی حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها فرمایي مشکات شریف کې روایت دی وی رسول الله مبارک مې په خوب کې ولیده وی ډېر زیات سر مبارک یې ببر دی او خاورې دوړې پیلوتې دي
او ډېر زیات پریشانه دی. وایي مې چې د الله رسول څنګه پریشانه په ټولو بیبیانو کې اخري چې وفات شوې ده دا وفات شوې د الله رسول ولې دونه پریشانه څه چل شوی دی؟ وی شهدت قتل الحسین عنفا وی اوس د حسین قتل نه رالم هغې ته حاضر و دی پریشان. او یو بله عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي وی ما رسول الله مبارک په خوب کې ولیده لاس کې شیشه وه او پکې څه شی پروت و وینه وه پکې. ما وی د الله رسوله داسې دی دا لاس کې دې سیدو ډېر زیات پریشانه دی. وی بچې د حسین وینه ده په دا شیشه کې ما سره. دا دواړه هغه ورځې وې چې په کربلا کې حضرت حسین رضی الله عنه شهید شوی دی او دا پیغمبر مبارک پیشنګویي ورکړې وه. احادیثو صحیحو کې ثابته ده چې رسول الله مبارک دا پیشنګویي ورکړې وي داسې به کېږي. جړلې یو مقام کې وي داسې به زما بعضې خلک وي زما دا بچې به وجنې ظلم به کوي. 10 تاریخ باندې په کربلا کې دا ظلم شوی د کائناتو لوی ظلم د حضرت عثمان رضی الله عنه شهادت. یوازې دا نه حضرت عثمان هم شهید شوی دی حضرت عمر هم شهید شوی دی هغه سره هم ظلم شوی دی حضرت حسن هم شهید شوی دی هغه سره هم ظلم شوی دی حضرت علی په کوفه کې شهید شوی دی هغه سره هم ظلم شوی دی. دا ټول د یهودیانو سازش و. د هغې کوشش ده چې د مسلمانانو دا غونډ او د اجتماعیت او د طاقت ختم شي او دا ټوکړې ټوکړې شي. زما رونو عاشورې ورځ بعضې خلک دې ورځ ته سپېره وایي دا ګورې غلطه خبره ده. د جمعې په ورځ چې څوک شهید شي هغه سړی بختوري که جمعه سپېره وي سړی بختوري. عرفې په ورځ چې څوک شهید شو چا په چا ظلم وکړه نو ته به څه وایې چې دا ورځ سپېره وه او که به چې دا سړی بختور و سړی بختور. نو د عاشورې په ورځ چې دوی شهیدان شو نو دا ورځ بختوره وه او دوی هم بختور وو چې شهادت وله خدای پاک په یو عظیم الشان ورځ باندې ورکړه. په دې ورځ 10 پیغمبرانو ته خدای پاک خوشحالي ورکړي او دا ورځ به رسول الله مبارک روژه نیوله. د رمضان روژې چې نوې فرض بیا به یې دا روژه نیوله او چې بیا کله مدینې منورې ته رسول الله مبارک هجرت وکړ نو په مدینه منوره کې بیا یهودیانو به دا ورځ روژه نیوله. نو هغې نه تپوس وکړه تاسو دا روژه ولې نیسئ؟ وی دا موسی علیه السلام په دې ورځ روژه نیولې ده. وی الله پاک په دې ورځ موسی علیه السلام د فرعون نه او د هغه د ملګرو نه بچ کړ او د هغه دشمن د موسی علیه السلام په مخ کې بحر قلزم کې غرق کړ. نو موږ د هغې د شکرې د وجې دا روژې نیسو. رسول الله مبارک وی وفرمایل نحنو احق بموسی منکم زمونږ خو زیات حق دی چې د موسی علیه السلام تابعداري وکړو. نو صحابه ورته ویل چې مخکې به څنګه نیوله هم هغسې روژه جاري وساتئ. او چې کله وفات کېده نو په هغه کال یې وفرمایل لئن بقیت الی قابل لاصومن التاسعه که آینده کال ته پاتې شم زه به 9 ورځ روژه هم ورسره نیسم. د دې وجې نه زموږ علما لیکي چې که یوازې 10 څوک نیسي نو دا مکروهه ده. محققین فقها دقسې لیکي نو 9 10 دواړه ورځ روژه. نو د عاشورې د ورځې سبا 9 ده او د اتوار ورځ په 10 ده. نو انشاءالله تاسو ټول ملګري چې څومره یې دا 2 ورځې روژې ونیسئ دومره روژې. رسول الله مبارک فرمایي د عاشورې د ورځې روژه د یو کال د ګناهونو کفاره د یو کال ګناهونه سره خدای پاک ختموي. او پیغمبر علیه السلام مبارک په خپل ژوند کې دا روژه نه ده پرېښې خو اخ د وفات په کال یې ورسره 9 یاده کړې ده. نو 2 ورځې به نیسئ سبا مو نیسئ انشاءالله العزیز او د اتوار په ورځ باندې مو نیسئ په خپله مو نیسئ. زنانو ته هم یادې کړئ چې زنانه هم دا روژه ونیسي نو الله به تاسو له مجر درکړي هغوی له. نو یو خدا ده. دویم یو حدیث دی دلته هغه داسې دی ما هغه حدیث مخکې درته لسته من وصى على عیاله فی نفقته یوم عاشورا وسع الله علیه سایر سنته مشکات شریف کې شته چې چا په خپل بال بچ د عاشورې په ورځ باندې فراخه روزي ورکړه فراخه روزي نو هغه له باندې به الله پاک ټول کال فراخي راولي. دا حدیث ته زموږ طالبان او عالمان په پوهېږي تاسو عوام پې نه پوهېږئ. د دې په دې سندونو کې لږه کمزورتیا ده لیکن علامه قسطلانی چې کوم د بخاری شارح دی هغه وی اسانید متعدد دي ګڼ دي هغه سره قوت پیدا کیږي. او تفسیر دور منصور باندې حواله در کومه هغه کې د دې یو صحیح سره د ذکر کړی دی. نو زمارونو
رسول الله مبارک فرمای چې د عاشورې پر ورځ خپل بال بچ چا فراخه روزي ورکړه الله به ټول کال په د فراخي راولي. نو د دې حدیث راوي دی حضرت سفیان رضی الله عنه، نو هغه وایي چې ما په تجربه کړې ده. په حدیث څوک تجربه نه کوي، وایي ما به هره عاشورې پر ورځ خپلو بچو له فراخه روزي ورکوله، نو زه خدای پاک مالدار کړم، زما روزي خدای پاک فراخه کړه. نو تاسو ته خو به قصه اسانه انشاءالله ګمان داره چې د فرج غوښې به لا نه خلاصې د قربانۍ هغه اب هم سنبال کړي اب پرتی وي که خیر انشاءالله. او نو دا خپل بال بچلا خپل مور پلارلا رونو خويندولا خپل امسایگانی در سره چا سره خپل نوکرانی د عاشورې پر ورځ باندې خ خوراک ولا ورکه. وسعل فدراغلی وسعت فراخی ته وای فراخ روزي ورکه لګانه چې څومره خوري غمره ولا ورکا. نو دینا زمنن دا معلومه چې خپل او خ خوراک ځکه زیات خوراک چې بنده خوري نو خ خوراک خوري، بیکاره خوراک څوک زیات نه خوري. نو لسم ورځ باندې د غرمې هم ورکول شي که چېرته ماشومانو د چا روژه نه وه یا په خپله نه وه، او ماښام هم که چا روژه وه نو ماښام د ښه فراخه روزي وخوري، پیشمنې د ښه په فراخه روزۍ باندې وکړي. دا دوه څیزونه دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرف نه، یو د خالي اتوار روژه د عاشورې او د نهمې، او یو د اتوار پر ورځ د عاشورې پر ورځ باندې خپل بال بچلا د کور خاوندانو له فراخه اعلی روزي ورکول. دا دوه سنتونه دي. بس زمونږ په وطن کې بعضې خلک په دې ورځ قبرونو لځي، دا په شریعت کې نشته. څوک په دې ورځ قبرونو لځي اوبه پیړی، دا په شریعت کې نشته. څوک ځي قبرونو له او په قبرونو د پاسه مسور اچوي او دال اچوي، دا په شریعت کې بدعات دي. دا ټول د دې نه ځان ساتئ. څوک ځي قبرونو له قبرونه جوړوي، دا هم په شریعت کې نشته. او څوک په قبرونو اوبه اچوي، یاره وایي حسن حسین دواړه لا خلک یادوي، وایي په دې ورځ تګي ملدي نو موږ به په دې قبر اوبه واچو. عجیبه دا د هغې په کربلا کې حضرت حسن هم نه حضرت حسین شهید شوي دي په کربلا کې، نو ته اوبه دلته اړی ورسي باغ ته د دې په ځای یو بوتل اوبه چا اوتګي له ورکا، د دې په ځای یو بوتل شربت والا او چې ته غریبانانو له ورکا، او ثواب حضرت حسین ته وبخه، ثواب حضرت حسن ته وبخه، ثواب د خاندان غلونو ته وبخه، خیرات وکړه ثواب هغې ته وبخه. د وفات نه پس به رسول الله مبارک خوشحاله شي. چې څوک د دواړو نصوص سره مینه کوي، وفات نه پس به رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نه خوشحاله شي. نو دغه دوه سنته دي چې ما درته ذکر کړل. بهر کیف خبره مې دې پورې کوله د حضرت ابراهیم علیه السلام خو امن د پکې میانس کې راغی او د دې عاشورې دروازې خبره مې وکړله. موږ هم د خدای نه دا سوال کوو چې الله چې څومره مسلمانان دي الله ټول په امن و امان کې وساتي. څومره چې دي چې څومره ظلم کلم شوی دی او بدامني خوره شوې ده، نو مسلمانان تباه شوي دي. دا د مسلمانانو دا ملکونه چې تاسو ټوکړي ټوکړي نن وینئ د کافرانو یهودیانو سازشونو د لاس ښکلې حکومت او د امریکا او د هغه دا پیټوګان پکې درادن نشي او هغې پکې چل ولو کي او انتشار راولي او امن ختم شي او بدامني پکې راشي. تاسو عراق ته وګورئ څومره ښکلې حکومت او هغې دړې وړک اوسه پورې پکې اور بلیږي. شام ته وګورئ ښکلې حکومت او اوسه پورې اور بلیږي او د مسلمانانو ماشومان او بچي پکې حلالېږي. یمن ته وګورئ ښه مزېدار حکومت او تباه و برباد یې اوسه پورې پکې اور بلیږي. فلسطین ته وګورئ، کشمیر ته وګورئ زمونږ په دې ګاونډ کې هلکه کشمیریان دي او مسلمانان دي او ځان له خپل ملک غواړي. نو ظالمه مودي ولې ظلم ورسره کوي؟ اوس هندوان خو نه دي که نه مسلمانان چې هغه مسلمانان دي، خپل وطن دی، خپل علاقه ده او ځان له یو خپل ملک غواړي، خپل ریاست غواړي چې موږ دې ځان له یو او په موږ دې د هندو تسلط نه. نو دا د هندوانو مسلمانانو دا عمل د کافرو نه ازاد کړ، نو که هغه ازادي غواړي ځان له، نو څه جرمې دی؟ نو څونه موده شوه د څو میاشتو نه په هغې کرفې لګولې ده او ظلمونه پکې شروع دی او د ماشومانو او د ښځو حیا او بېعزتي پکې روانه ده. که خدای پاک زه خو ما له خوړنه خیرې وځي دا مودي دا ظالمان هندوان چې مسلمانانو سره کم ظلم کوي، خدای دې تباه و برباد کړي. زمونږ په دې ګاونډ کې افغانستان ته نه ګوري خشته ښکلی ملک وروس راغی او په منځ کې پکې په اټیک وکړه او ظلم یې جوماتونو مسلمانانو تبه یې وکړله، اوسه پورې لګیا دی. بیا ښه مزېدار ښکلې حکومت او صفا او د هغې د پاسه هغه امن و امان تباه شو، اسلام او مسلماني غرقه شوه.
اوس مونږ اوس هم د خدای نه دا سوال کوو چې کم دا تاسو هم سوال کوئ چې د امریکې او کم دا طالبانو په منځ کې کم مذاکرات روان دي چې دا خدای کامیاب کړي او باقي خدای پاک د افغانستان خاوره د مسلمان د وینې د تویدو نه په حفاظت او په امان کې وساتي او زمونږ دا وطن هم خدای پاک په خپل حفاظت او په امان کې وساتي. بهر کې د حضرت ابراهیم علیه السلام یو وړه غوندې خبره درته کوم. ابراهیم علیه السلام یو ځل د الله نه یو سوال وکړ، رب ارینی کیف تحیی الموتی، خدایا مونږ ته وښایه دا مړي ته څنګه جمدي کې. عجیبه سوال دی اوس، مړي څنګه جمدي کې لږ ما ته وښایه. نو الله ورته وایي اولم تؤمن، ولې ستا په دې یقین نشته؟ ستا په یقین نشته؟ او بلا ولې نه یقین ولې نشته؟ دغه ما خو په دې یقین نه چې تړي مړي جمدي کې دی به کې علما شک نشته، ولکن لیطمئن قلبي، خو چې په سترګو ووینم چې زما د زړه اطمینان لږ برابر شي. زموږ د طالبان وایي درې قسمه دي، یو ته علمي یقین وایي، یو ته عین الیقین، یو بل ته حق الیقین. زه بیا درته مثال درکړم، خو اوږدې خبرې دي. یو سړی وي او هغه بوتل کې شات پراتی او دته څوک وایي چې دا شات دی او خواږه دي، د دې یقین چې دا شات دی خواږه دي، لیکن بیا هم لکه یو سودا راځي چې اسې نه شات نی، یو سودا راځي اسې نه چا پکې څه ګډ کړي او تراخه چنده نی، خدا معمولي غوندې دي تاسې هغه سودا وایي. نو بل یو سړی را پاسي هغه شات راولي او هغه وسکي، ویې لکه ډېر مزېدار شات دی خواږه دي. ګور یقین لږ زیات شو که نه شو؟ وختي م یقین اوس لږ زیات شو ځکه هغه وسکل. اوس چې دی په خپله راولي ویې سکي، دې سره یقین نورم مضبوط شو. اسه چې شاتو ته ګوري هم وایي خواږه دي، خو چې بل یو سکي ویې لکه خواږه دي، یقین نور مضبوط. خو چې په خپله ګوته پکې لمده کې او خولې دی یو سیوایه مضبوط شي یقین کله نور هم. دقسې د ابراهیم علیه السلام الله ته تپوس کوي کیف تحیی الموتی، الله نه تپوس کوي الله مړي څنګه جمدي کوي. اولم تؤمن، ولې ستا په دې یقین نشته چې زه مړي جمدي کوم؟ قال بلا، الله ولې نشته؟ زما خو شته دی. دا زمونږ طالبان وایي دا کیفه د دې دپاره نه دی چې ګنې زما د الله تعالی په قدرت کې شک دی، دا دې دپاره نه دی چې زه په دې تعجب کوم چې دا به څنګه جمدي کېږي. دا بس هسې زه غواړم بیان د حال غواړم چې ما ته مخامخ وښودلی شي یطمئن قلبي، چې زه یو شی په سترګو بیت الله ته لاړ شم او ووینم او حج وکړم او تاسو ته یې بیانوم، نو د هغې به بل شان خوند دي. او که زه بیت الله ته نیم تللی او حج مې نه کړی او د حج قصه راته کوم، هغې به بل شان خوند دي. نو چې زه خلکو ته وایم چې الله پاک دا ټول مخلوق به جمدي کوي او ما په خپله نی کتلې، نو د هغې جدا خوند دی. او چې په خپله یې ووینم او خلکو ته وایم بیا به جدا خوند دی. نو رب العالمین ورته وفرمایل خذ اربعة من الطیر، څلور مارغان راواله، فصرهن الیک، هغه څلور واړه مارغان ځان سره بلد کړه، عادت یې کړه ځان سره. ابراهیم علیه السلام لاړ، بعضې کتابونو کې دا مارغان نومونه هم لیکلي دي، طاووس او فلانکې او فلانکې، خیر څلور مارغان یې راواخیستل. مارغان یې ځان سره عادت کړل، بلد یې کړل. لکه اوس چې څنګه څوک طوطیان ساتي ځان سره بلد کړي، څوک خارو ځان سره بلد کړي، څوک پیشوګان ځان سره بلد کړي، څوک بل شی بل شی بل شی، سپي ځان سره څوک بلد کړي. هغه سړی بیا خپل مالک ښه پېژني د نورو په نسبت. دا څلور مارغان یې راواخیستل. بیا ورته الله وفرمایل اوس داسې وکړه چې دا ذبحه کړه، ذبح یې کړه. وی دا غوښې څلور واړه سره د بڼو، سره د سربنې او سره د کلمو قیمه کړه. څلور واړه یې قیمه قیمه کړل، ټوکړي ټوکړي یې کړل، سره د بڼو، سره د کلمو، سره د سرمنې او سره د وازګو مازګو هر څه سره ټوکړي ټوکړي یې کړل. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، اوس چې مخامخ څومره غرونه دي اوس به دا کار کې لږه لږه قیمه راواله او په هغې باندې کېده او سرونه ځان سره ونیسي. نو هغه قیمې یې راواخېستې په یو یو غر باندې لږه لږه کېښوده، ټول ګډ ګاډېره ټول ګډ ګاډېره او کېره او سرونه دلته ځان سره ونیسه، سرونه یې ونیول. ثم ادعوهن یأتینک سعیا، اوس ول آواز ورکړه
ابراهیم علیه السلام چې ول आवाज ورکاو د یو ځای نه باندې ټوکړه د بل ځای نه د باندې ټوکړه د یو ځای نه سرمنی ټوکړه د بل ځای نه د غړې وړې قیمې نه د یو ځای نه د غوښې ټوکړه د بل ځای نه کولمې ستر دا چې څه په دې وجود کې سر نه لاندې ټولې ټوکړې زری زری را روانې دي هر یو خپل خپل سر له راځي څلور واره مارغان ته جوړ شو او څلورو واړو خپل خپې وهل وزرې وهل شروع کړل او جمدي شو دا د خدای قدرت او د خدای طاقت چې شمدید الله خو د مکې مشرکانو بدانه منل اذا كنا ترابا وعظاما اینا لفی خلق جدید مونږ به دا خاورې ډوکې بشو بیا به جمدي کیږو الله وی کم ذات چې مخکې نه پیدا کړی هغه ذات په دې قادر چې تاسو واپس هم جمدي کړئ د خدای قدرت ته مونږ سوچ نه دی کړی زمانو الله ډېر لوی د طاقت خاوند الله ډېر لوی د قدرت خاوند د بارو چې کم ځای کې ونخلی که نه بعضې وخت کې انسان په یو مسله کې ونخلي پریشانی ورته جوړه شي د کور جوړه شي د بچو جوړه شي د رونو جوړه شي تربورانو جوړه شي د مال جوړه شي فورا فورا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات اولي الالباب د دې لسو آیتونو تلاوت پېشمني کوي د دې لسو آیتونو تلاوت پېشمني کوي او الله ته وایي چې خدای د لوی طاقت او قدرت خاوند دی زه اسم نشم کولی دا مشکلات به ته ختمه اسم نشم قسم دې که مونږ اسم وکړی شو مونږ څه کولی شو مونږ خو که په خېټه دړ شو نو دونه چغې و ډاکټر ته ځان هم بیا نشو رسول زمونږ خو که په سترګه دړ شو ډاکټر ته ځان هم نشو رسول زمونږ خو که دستونه شو ټول پرتوګ هم بیا لړلي بهیام ولاړه شي برباده مو شي انسان بسی د انسان کبر بسی او د انسان لوی او د انسان طاقت بسی طاقت د چا دی د رب العالمین د الله دی کوم ذات چې د خاورې نه حضرت آدم پیدا کړ دا ذات واپس ته د قبر کې د خاورو نه دا انسان نشي واپس کول کوم ذات چې د مور په ګېډه کې د یو دو دریو څاڅکو نه دا خشته انسان د مور په ګېډه کې جوړ کړ او بیا د مور د ګېډې نه په کومه طریقه دنیا ته راوسته او په دنیا کې د ګرځېدو چلې ولا ورکه او لوی یې کو خشته شکل مزیدار او دماغ او طاقت او ګیر او ویښته او غاښونه هر څه خدای پاک ورکړ د انسان د دې خاورې نه دا الله د دې خاورې نه واپس د انسان نشي جوړولی دا خو هغه څوک دا سوال کوي چې هغه د خدای قدرت او طاقت نه مني مونږ خو د خدای طاقت منو مونږ د الله قدرت منو زموږ په دې ایمان دی چې مونږ پیدا کړیم الله یو مونږ به وجنیم الله او د قبر نه به پاسولم الله کوي او بیا به ځان ته ودریم مونږ رب العالمین چې په دنیا کې مو څه کړي دي د هغې به راسره حساب کتاب هم کوي دا خو د الله فیصله ده دا د ایمان خبره ده دې کې که څوک معمولي د ویښته ذره بر معمولي اخوا دېخوا کوي د ایمان بني دی به کافر یې بیا دا د عقیدې سره تعلق ده څلور واره مارغان ټیک شو خپې لاس لقی خپلې چغې وی واپس جمدي شو دغسې حضرت عزیر علیه السلام چې ته مقرر اوس وخت کم دی د هغې واقع به هم درته ذکر کوم د حضرت عیسی علیه السلام په مړی به پروت و قرآن وی زه رضانه نه وی او په مړي باندې به الله سراخ کا آواز به وکړه احیی الموتی باذن الله او به قم باذن الله د خدای په حکم پاسه نیک به ودرېد د خدای په حکم زمارونو دا خدای ابراهیم علیه السلام د ذوالحجې په واسطه مې څه خبرې شروع کړې وې ته لږې ډېرې پاتې وې نو امې درته بیان کړې خو کلم مشکلات پیښ شي تاسو کلم پریشانی پیښ شي کلم داسې یو مسله کې اون خلی چې هغه د حل کېدو قابله نه ځان لا یا دوستانو له بعضې وخت دوستانه وي تهجد وخت کې دا آیتونه وایه ښه ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب په قرآن شریف کې هم ویلي کوم صورت کې ده لکه مانا په صورت یې صورت آل عمران اخر کې د صورت آل عمران اخر کې زده کولی شي نو دا تهجد وخت کې وایي لږ تهجد هم کوي او بیا الله تعالی سپورته کوي دې نه ښه شی بل نشته او الله ته وایه چې الله دا ټول کائنات تا پیدا کړي ستا ډېر ډېر قدرت طاقت دی دا چې کومه مسله کې ذهن ختم خدای زه نشم سمولی دا به ته سمې ته هغه کارونه کې ناشنا چې هغه بل څوک نشي کولی اسمان ته وګوره بغیر ستنو دی جوړ کړل ودرولې
اوبو ته وګوره او د کائنات ته هوا او د نور او سپومې ته څومره د خدای قدرتونه وی وسره وایه الله ناشنا کارونه ته کې الله ستا طاقت ته دا مسله زه نشم حل کولی ته به حل کې دا مسله راته حل چې شریعت سره مطابق یې کوي هسې نه چا کور ته بړې والي او چې سبا په هغه په کور ورځم چې غلاله ورچه مسله به راته ته حل کې که خیر داسې نه یا بشرجان پکې دا خپل سوالونه کې ګوره بشرجانه ګوره دا قصه د ګاډه وړه داسې سوال چې ممکني د کېدو وي نه کېدو والا هم خدای کوي شریعت سره مطابقي شریعت نه خلاف به نه کوي شریعت نه خلاف بغیر الله خفه کېږي دا څو خبرې مې عرض کړې او بنیادي طور به که خیر انشاءالله سبا بلد روزه نیسئ که خیر انشاءالله ښه او اتوار پر ورځ باندې صدقه وکړئ خیرات وکړئ او خپلو بچو باندې وخورئ که بل چاله هم ورکوئ ورکو دا نشته پکې په شریعت کې چې خامخا دې سړی په دغه ورځ باندې خیرات وکړي او خامخا دې وکړي څه خامخا والي نشته دغه د شریعت خبره ده چې خپلو بچو باندې فراخه روزي خوړه نو که څوک مبارکه ورځ ده څوک پکې خیرات او صدقه کوي دا ثواب به د کربلا هغه شهیدانو ته وبخو لا ښه خبره شوه تمنا پکې نشته خپلو مړو ته به وبخو لا ښه خبره ده چې کوم غریبانان دي په ګاونډ کې در سره او کونډې رنډې یتیمانان دي هغې سره پکې مدد وکړي الله به اجر درکړي دعا وکړئ چې الله ته زموږ په حال رحم وکړي الله دغه کم د نبوت خاندان چې چا په دغه وخت کې کوم ظلمونه کړي دوی سره خدای ته تباه او برباد کړي او ته هلاک کړي او دغې شهادتونه قبول کړي خدای زموږ په ټولو مسلمانانو باندې کې امن راولي هر ملک د مسلمان کې امن راولي زموږ په دې خپل کلي ملک پاکستان کې الله امن راولي د بدامنۍ نه وساتي الله او چې کوم ځای مسلمانان په پریشانو کې پراته دي خدای د پریشانو نه وساتي د ټولو مسلمانانو حفاظت نصیب کې او ټول مسلمانانو منځ کې اتفاق نصیب کې یا الله چې کوم بیماران دي روغ صحتونه ورکړي او شفا والا ورکړي دې مجلس کې څوک بیماران دي په کورونو کې د هسپتالونو کې ټول شفا والا ورکړي یا الله زموږ د جومات ته د ډېر لرې لرې ځای نه میلمانه پېښور یو ځای بل ځای نه راځي خدای ته ټولو له هغه ثوابینه پکې میلمانه راځي هغه د کاټلنګ نه د یو ځای بل ځای سوات نه میلمانه راځي خدای چې څومره میلمانه د یو ځای بل ځای نه راځي په یو یو قدم والا اجرونه ورکړي برکتونه ورکړي د دنیا او د آخر برکات او خوشحالۍ نصیب یې وګرځولی کې او د دې محلو دا ملګري د